السلام علیکم. نندتا یو دوڑیر اہم واقعات ویم، یو تاریخی واقعہ دا او یو چی دا موجودہ یو صورتحال روان دے، او دا دے دوانو پا منز کی دیر گہرا تعلق دے. نو دا ویڈیو پورو گو رے او یو تا اس تا پتا دا چی حکومت فائروال لگولے دے او دا رشا چھپ کولو دا پارا اگوی کوششو نا کئی چی دا دوی نا اہلی عوامو تا پتاو نلگی. نو زما دا اکاونٹ ہم پا وارننگ دے، کستاسو ویڈیو خوخشوی نو لائک کوے، شیئر کوے، کمنٹ کوے چې دغه فائر وال دی مصیبت نزان خلاص کو او عوامو ته حقیقت پتو لګي. دس چلو چکلا بینظیر محترمه وزیر اعظم شوا، د ضیاء الحق د مرګ نه پس چې الیکشن شو نو بینظیر وزیر اعظم شوا، او مخالفت کې نواز شریف او ټول اسٹیبلشمنٹ بیا هغه رکاول شو نه، ځکه چې یو لس کاله د ډیکټیټر جنرال ضیاء الحق ظلمونه شوي او خلک ډیر تنگ وو، پیپلس پارټۍ له خپه غاڼه ووټ ورکړو. نو بیا دوی سازشونه شروع کړو چې د بینظیر حکومت به څنګه ختمو، او هغې دپاره عدم اعتماد طریقه ده، او د عدم اعتماد دپاره تاسو ته پته ده چې وسایل پکاري، پیسې پکاري، ځکه چې زمونږ دا ممبران چې دي ایم این اے ګان صاحبان دا د ګډو بیزو غونته خرڅیږي، دوی پیسو ته ټینګي نه. نو بیا یو عجیبه کارو چې پاغې خطه پاغې موده کې په افغانستان کې اسامه بن لادن او هغوی جنگ او جهاد به ورته وي، هغه د نواز شریف سره رابطه وشوا او هغه له لس ملیون ډالرز ورکړه د بینظیر حکومت ختمولو د پاره. په دې کې دوه مقصد وو، یو د نواز شریف مقصد وو چې بینظیر حکومت ختم شي او د اسټیبلشمنت او دوی ته اقتدار ملو شي، او د اسامه پکې خپل مطلب دا وو چې بینظیر باندې څه د عرب ملکونو پریشر وو چې دلته کم د عرب والا انتها پسند کسان دي د دوی خلاف کارروایي وکړي. نو اسامه بن لادن نه 10 ملین ڈالر د بینظیر خلاف د عدم اعتماد کې نواز شریف اغستې وي چې مونږ به په دې باندې ممبران الو او د هغوی وفاداریانې به بدلو. د دې انکشاف بیا د آی ایس آی یو افسر و خالد خواجه بیا هغه د کرنل امام سره په کابل کې طالبانو وفات مړ کو، داغه خزه دا شمایما خالد هغه په خپل کتاب خالد خواجه شهید امن کې هم دا کیسه ټوله لیکلې ده. او د دغه آی ایس آی افسر چې کله ریټایر شو نو د ده بیا د نواز شریف سره ډیر ښه تعلق و، او د دغه معاملات کې سهولت کاری کړې وه. نو د اسامه بن لادن نه نواز شریف پیسې اغستې وې د بینظیر حکومت ختمېدو دپاره. دا کیسه مو پوه شوه. اوس راځي نن سبا دس چل دی چې عمران خان اعلان کړی دی چې مونږ زه د آکسفورډ یونیورسٹی د چانسلر الیکشن لړوم. هغه ته ډیر زیات ویلکم ورکو انټرنیشنلی، د یو کے سینیټرانو وی چې عمران خان بیسٹ چایس دی، او تیر کال آکسفورډ یونیورسٹی د خپل یونیورسٹی بیسٹ 15 سټوډنټان نامینیټ کړو. نو پای کې سابقانو پای کې یو عمران خان و چې دا زموږ د یونیورسٹی آل ٹائم بیسٹ اسٹوڈنٹ دو دین اندازو کې چې دا هغه الته کې څه حیثیت دی. اوس چې کله دا اعلان وشو نو دلته کې اسټیبلشمنټ هم ډیر پریشانه او مسلم لیگ نون هم پریشانه چې لا عمران خان اوس نه قابو کیږي. نو چې د آکسفورډ یونیورسٹی چانسلر شي دا خو به ډیر زیات مسلې، او روزانه به دا خبر لګي چې په آکسفورډ یونیورسٹی چانسلر باندې په پاکستان کې بوګس کیس بل جوړ کو، نو نوره به بدنامي د دې رژیم او د دې ټولو خلکو کیږي. نو هغوی یو کوشش وکړو، هغوی دا کوشش وکړو چې په لندن کې یو بٹ صاحب دی، توفیق بٹ غالباً نوم دی، او د مسلم لیگ نون ورکر دی، هغه یو پیټیشن تیار کو چې په عمران خان باندې سلور الزامات لګول. یو یې دا لګو چې د په توشاخانه کې ګاړی خرڅه کړې وه او هغې کې سزا یافته دی، نو دې د دې لپاره اهل نه دی. بلې دا وکړه چې د د طالبانو د پاره نرم گوشه لري، او د ویلیو چې طالبانو ته چې راشه زبه د په خیبر پختونخوا کې دفتر ول زی در کم. درې مې دا ویلی دی چې په پټیشن کې چې عمران خان د خزو د پردی ډیر حمایتي دی،
دے د خزو کې وای چې پوره لباس چوي د دې حمایت دي لکه مغرب کې خدا شي نه چلیږي. او سلورم دا ویلی دی چې د پخپل تقریر کې کله اوسامه مړ شو نو د ورته په اسمبلی کې شهید ویلو. نو دا سلور الزامات دي. نو په دې وجه عمران خان د چانسلری د پاره فټ نه دی. نو تاسو دی نامینیشن پیپر ریجیکټ کړئ. عمران خان اکثر وی کنا وی یو خودوی پڑھا لکھا نہیں دی بل کوشش ہم نہ کی. او دویم خبر ادا بکولا چې په پاکستان کی د غذا د کمی د لاسا سٹنٹڈ گروتھ معشومان پیدا کی چې دا وی ذہنونه واڑی اٹول دا دی زکه چې سوچ نه کی چې ال تک الیکشن کمیشن کی زمون غون ته فارم 4745 نه دی یا زمون د سې جج نه دی چې قاضی سی بی په هر دو نمبر طریقه وتا د سیستم نو باسی. نو اغه پټیشن بیا واغستو او د امریکای یو اخبار دی ډیلی میل هغه ته ورکو. نو ډیلی میل ولیکل چې دا پرون راسه دا کیسه روانې دي چې ډیسګریس وزیر اعظم الیکشن لړاوي او دې پټیشن کې پیدا دا الزامات دي چې دا شیو شو. نو پرون بیا زمونږه طاقتور خلک چې دی هغه ټوی ټی وی چینل ولا یو حکم ورکو چې ټول به یولس بجې نه په دې باندې متواتر پروګرامونه کوي او دا ډیسګریس لفظ به ډیر زیات هاي لایټ کوي. بیا عظما بخاري او بیرسټر عقیل دوی په پریس کانفرنس وکړي. نو چې بیا د دوی ته پته نشته چې د دوی مقابله د پړه لیکا خلکو سره ده. نو پړه لیکا خلک ته چې کم جنریشن زیډ وای هغوی پسې هر څه راوویست او دغه اخبار میاں نواز شریف ته یو درې پیرې کرپ او ډیسګریس لیکلې. ډیسګریس مینس چې تا د یو غټې عہدې نه راکم کی په آکسفورډ یونیورسٹی کې د دې ترجمه ده. خو دا کم عقل خو پړه لیکا نه دي. نو د دوی د شوشه دی جوړ کړه. بل خبره دا ده چې په آکسفورډ یونیورسٹی کې څوک سبق وی ا گریجویټی نو ا پړه لیکا سړی ا په دې پروپاګاندو باندې نه متاثر کیږي. اوس راځي چې دا وایو چې عمران خان ویلی دی چې طالبانو له بدل ته دفتر لځې ورکو. نو طالبانو له خو امریکای په قطر کې دفتر ورکړو او امریکای ورسره مذاکرات کول. دویمه خبره دا ده چې اسامه ته شهید ویلی دا ټول د یری غلی ناسو او عمران خان دا همت کړیو چې ورته ویلی. درېم خبره دا ده چې عمران خان د خزو د پردې او د شریعت دی. نو اخ مسلمان دی خو وای چې زدا پکار ده چې دغه سي. نو دا ټولی خبره. او سلورم خبره دا چې عمران خان باندې د توشاخانه د غړې دی. نو هغه های کورټ هغه فیصله راوغسته او په ګټر کې واچول ام ختمه شوې ده. دوی سکی دوی مغرب ته وای چې عمران خان مذهبي سړی دی. خواجہ سے امریکا کی یو انٹرویو اور کال پر یوٹیوب پر تا دوی گورے اگر نے تپوس کو چھ پتا سو کہ اوپر عمران خان کے سب فرق دی. نو اگر ور توی چھ عمران خان مذہبی دی او مونگ لیبرل یو لیبرل دا چھ ہر سخ وخو. نو ال تکی اگر وئی چھ عمران خان مذہبی دی او دل تکی پی بیا الزام لگئی چھ عمران خان دے یہودیان وے ایجنٹ دی. خود دغ بیانی اس پدین چلی گی چھ اس خلق کے شعور راغلے دا سوشل میڈیا پر برکت. نو ما در تدا خبره د تاریخ سره پدې کوله چې دوی وای چې عمران خان شهید اسامه ته ویلي دي. د نواز شریف خو د اسامه نه 10 میلیون ډالر اغستیو. خلک د اسامه نه یری د شریف خاندان د فراډیان دي چې اسامه نه مل سره 10 میلیون ډالر اغستی دي. نو دا ټوله کہانی ده. عمران خان کو چر د آکسفورډ یونیورسٹی چانسلر شي دا به د پاکستان او د مسلمانانو د پاره یو اعزازی. په 800 کاله د آکسفورډ یونیورسٹی وشو او په هغه کې به دا واحد مسلمان چانسلری. د دینه مخ کې عمران خان د بریډفورډ یونیورسٹی 8 کاله چانسلر پاتې شوی او هغه د هغوی نه هیڅ تنخواه هیڅ نه دی اغستی. صرف یو شی ته غوښتی و هغه ورته وی چې زما غریب ملک دی او الته طالب علمانو له به تاسو د بریډفورډ یونیورسٹی ډیګري راکوي. نو په میاوالی کې چې په هغه غرونو کې کم کالج جوړ کړی نمل یونیورسٹی د هغې ڈگری سبق بتا پا میاں والے کہ وہ ڈگری بتا تا دا بریڈ فورڈ یونیورسٹی ملا ہوئی. نو کو دا آکسفورڈ یونیورسٹی عمران خان چانسلر شی او دغا سی او دغا زمون سٹوڈنٹان لشی. نو زمون سٹوڈنٹان چیزی او پا کروڑون روپے پا آگے کے خرچ گئی دا آگے نو بچ شی او ڈگری بورتا دا آکسفورڈ. نو دے کمکل اللہ خو پکار دی چھ دا عمران خان حمایتو کی. خود بھی دا عمران خان پا دشمنے کی دا پاکستان دشمنان شوی دی او دا دوی
اسٹیبلشمنٹ نموارو پار خطا دی چی او سڑی پا جیل کی ناس دی او دا آکسفورد یونیورسٹی الیکشن کی نو روزانہ پا انٹرنیشنل میڈیا کی سن سا خبر لگی دلی چی پا جیل کی ناس دی پا جالی کی سنو کی گیر کردی دی او دلتا دا آکسفورد او دی وقت کی اگا دا ٹولو نا پا ٹاپ روان دی دا الیکشن با پا اکتوبر پا اولنے ہفتہ کی بعد دی نامینیشن پیپر فائنل شی او پا 28 اکتوبر آن لائن الیکشن دی او دونیم لکن سیوا کسان با پکی ووٹ چی نو دواو کے امیدو کے کم چی پڑھا لکا خلا کے ما پا فیس بک باندے دا دا آغا ایمیل شیئر کرے ہو او ماوی چی دوی تا ایمیل یو کے چی عمران خان از دا بیسٹ نو دیرو خلقو ورتو کلو خو بیائی زما آغا اکاونٹ ہم بلاک کرے دے دے سو رزو دا پارا اللہ دیو کی چی مونگا دا رشتیا وحیلو توفیق را کی او اللہ دیو کی چی مونگ دا دے غازب قوتونو نا محفوظ کی او دا بکی گی زم دا آواز برسی تاسو تا چی کل تاسو ویڈیو خوخشی کمنٹ پیو کے لائک کے دیر شیئر کے چی دا دوی دا کوششون ناکام شی سوچ پیو کے پا سوچ کے سا گناہ نشتا.